دا څو شیره کتونکو ته هم ډالۍ دي او قمرګل قرار صاحب ته هم ډالۍ دي چې مننه غاړه کې دې واچوله سره جوړه ژوند کوه مزې کوه جوړه جوړه زه د تنهایۍ په اور سوځېږم نو ستاسو محفل جوړ دی ټوله شپه جوړه خدای دا وړه جینۍ یو زوړ سړی هسې دې خرابه کړه وړه جوړه وایې خدایه دا وړه جینۍ یو زوړ سړی هسې دې خرابه کړه وړه جوړه تا د خوشحالۍ نه اغوسته جوړه ما به خپل اوښکو کړه لنده جوړه او غزل څو شعرونه دي چې غزل دی زر زر تیر شه مازدیګر خپل بچي ویده کومه په نهر خپل بچي څه په ځمکه څه زانګو کې خواران سملي څه په کټ کې واچوم بر خپل بچي څه په ځمکه څه زانګو کې خواران سملي څه په کټ کې واچوم بر خپل بچي چې د خان د ډوډۍ ټپ واوري راپاسي بیا ویده کمله سره خپل بچي لاس په پښې مې نشته کار کولی نشم بار مې نه پرېږدي تر وره خپل بچي ټوله شپه یو بل ته وژاړو اباسه پاک مې خوري تر سحره خپل بچي مندره بله کوم انداز کې شوق شعرونه راته ووایه بل انداز کې راته ووایه مور ورته وایي هر وخت مخور دا چڼې لوري مختار صاحب ډېر بخښنې مور ورته وایي هر وخت مخوره دا چڼې لوري کنې د دې ځای نه دې ولم په پڼې لوري او دومره خوږی چې مې خولې درله اوبه وکړلې دومره خوږی چې مې خولې درله اوبه وکړلې مړې یو کپ خو راته راکړه د مڼې لوري دومره خوږی چې مې خولې درله اوبه وکړلې مړې یو کپ خو راله راکړه د مڼې لوري زه درله ویم چې راجوخته شي یو غاړه راکړه تا راله جام لاس کې نیولې د کاڼي دا بیا ووایه یاره ډېره مننه زه درله ویم چې راجوخته شي یو غاړه راکړه تا راله جام لاس کې نیولې د کاڼي او اسمان کې چې خوره وي ټینګه وریځ باران ورېږي چې زه یم هغه وي یو ښه تیز باران ورېږي څنګه او اسمان کې چې خوره وي ټینګه وریځ باران ورېږي اسمان کې چې خوره وي ټینګه وریځ باران ورېږي چې زه یم هغه وي یو ښه تیز باران ورېږي چې ښه ګرمه کوټه وي په یو کټ کې دواړه ناست یو کاوه مو ځان ته ایښي په میز باران ورېږي چې ښه ګرمه کوټه وي باغه شی دی چې ښه ګرمه کوټه وي په یو کټ کې دواړه ناست یو کاوه مو ځان ته ایښي په میز باران ورېږي او کمبله مو په خپو راخوره کړي وي ساړه وي اباسه ښه په ناز او په مکیز باران او رباني غزل ته راځم دغه سنګیده غزل دی چې نفرت دې وسوځي په اور مینه نفرت دې وسوځي په اور مینه بیا دې خوره شي په هر لور مینه چې چاته جوړ نشي پیغور مینه داسې دې وشي کور په کور مینه چې پښتانه بازار کې وګوري څوک ورباندې ماته کې د خور مینه رضوان صاحب چې پښتانه بازار کې وګوري څوک ورباندې ماته کې د خور مینه د ملاوټ نه چې وي پاکه داسې لکه بچي سره د مور مینه د ملاوټ نه چې وي پاکه داسې لکه بچي سره د مور مینه ورور ته پخې هم په لګن کې منځي خویند ونه کته د ورور مینه ورور ته پخې هم په لګن کې منځي ستومان صاحب خویند ونه کته د ورور مینه ټول پښتانه به مې یو کړی وی خو اباسه نه کېږي په زور او هم د خادۍ دي هم د کار جامې هم د خادۍ دي هم د کار جامې زما په غاړه کې تار تار جامې په ګوتو جوړې دي پیون دي ما سره څنګه ښکاري یار جامې اول مې ښکل کړي بیا مې ومینځلې چا غورځولې په لار جامې ډېر ورته ودرېدم ناهیلې راغلم ښار کې ځوړم یې په کتار جامې د مرګ نه پس که مې چا نه اغوستې راته خورې کوي په مزار جامې یارېږم زړه پورې کلکې نیسم چې رانه ونکړي انکار جامې یارېږم زړه پورې کلکې نیسم چې رانه ونکړي انکار جامې خلک به څه وایي ټکې ختم دې کړو اباسه واخله تا نظاره جامې یو شوق شعر راته ووایه یار شوق شعر ووایه ځکه هغه ډېر ښه انداز دی که نه
خیر دې مړې یو پکې نیم ماتېږي له پېښور نه چې ننګرهار غراره ډېر خوند کوي یار دا به د کټ کې بې حال په خندا کې خلک وایي دا چا ویل چې هر رنګه خیالات پکې راځي اکثر چې غزل لیکم زړه مې رات پکې راځي او چې ستا د خولې جوټه اوبه مې څکلې دي جانانه اوس خولې ته چې اوبه راځي ټول شات پکې راځي چې ستا د خولې جوټه اوبه مې څکلې دي جانانه اوس خولې ته چې اوبه راځي ټول شات پکې راځي چې ما د پېښور نه تر ننګرهاره پورې راوړل بنګړي دې مړې دومره خدمات پکې راځي خیل صاحب چې ما د پېښور نه تر ننګرهاره پورې راوړل بنګړي دې مړې دومره خدمات پکې راځي غزل زه ښه په فکر او هنر لیکم خو بیا هم انسان دی کله کم او کله زیات پکې راځي زموږ د کوڅې دا لښتی ښه ستا په کور راغلی ښه ما ویل چې دا څنګه میوجات پکې راځي زموږ د کوڅې دا لښتی ښه ستا په کور راغلی ښه ما ویل چې دا څنګه میوجات پکې راځي والله درله لالي ګلابي شونډې درکړي عباس له تصور کا زکات پکې راځي ډېره مننه ته راکړه دا تندی دی یاره قربان ډېره مننه خیر اوسه